السلام عليكم. وعليكم السلام. كين هغه عمران سی بوای کنه څنګه اله خی خیر دې شو کړی ارته خی دره تو خیر خو کنه ته خو خپل وخت نه مخ کړاله په پیسو پسی هاو کنه بچا سی عزت له عمرې له مې کوګرې دې مخ کړا کنه خو ډیر لا زبردست یار پیسې دې له رقم کامران سی او په یو شرط ډیر لا زبردست یار پیسې دې له رقم کامران سی او په یو شرط هغه څه شرط هغه دا شرط چې ما بل ته سپیشل په دعا کې یاد وعلیکم السلام جی کاکا سا اخلی بچی سا اخلم نا دا گڑی دا دارا نو اخلم بچی زما زوی په سعودي کې وفات شو داغه کور والا داغه درې بچی او زما بوډۍ ښځه بس من په کور کې د قصې یوازې پاتې شو زما صرف دغه یو بچی و دومره غربت په ما رالی چې ما د کور لوښي ما د کور کټونه هر شی مې خرڅ کړو بچی بس دغه د زوی د لاس دغه یوه نښه راته پاتې وه دغه ګړی دې ته به مې کتل نو ګزاره به مې پرې کېدله نن دومره غریب شوم دومره غریب شوم چې دې ګړی خرڅولو ته زه مجبوره شوم نو خلک زما مجبورۍ ته دومره نه ګوري چې دا مانه وه کاکا گڑی خو خدا استعمال ہم دومره نه دا کاکا جی مارکیٹ کې دې گڑو قیمت ته 1,50,000 روپے خو چون کې دا گڑی استعمال شوی دا زتا 1,60,000 روپے در کولې شو بچی 1,60,000 بچی گپ خورا سانه نه لګی کنه نه کاکا زه به ولی گپ لګو ماخلم دنه دا ولی کاکا 1,60,000 روپے یاللہ داسی مخلوق پر ٹول دنیا کی پیدا کی جستا دا مخلوق سرمی نہ کئی جستا دا انسانانو سرمی نہ کئی دا غریب زلہ تا گوری دا غریب سڑی مجبوری تا گوری یاللہ دا ٹول حاجتو نہ پورا کی خدا ہے پر لالم بچی اسلام علیکم تو خود پر روزگار پوئی گی نا دا گڑے چھ ڈیرا گرا نشی کاپی دا پلس زر روپو گڑے دا او تا واغ سپا 1,60,000 روپے یہ سادہ سڑی ما دا پتہ چھ دا گڑے پا مارکٹ کے 10,000 روپو دا خدا کاکا ڈیر زیاد مجبور ہو دا کور سامانو نے خرسول دن ما گڑے نے دا گستے دل ما دا دا دانوسو او د کور د اخراجات د پاره 1,20,000 روپے ورکړي او اوس پسې د الک لیګم شاته شاته چې د کور معلوم کې آیا کدا مستحق وو نو ان شاء الله تعالی راتلونکي ټیم کې به د سر زهر امیاش خپل واس امداد کوم ته زما پورې کینا زه د الک پرې کاکا پسې لیګم ٹھیک ده کامران صاحب سسوف چوره کې لکه بچه از اما خوستا دامن دیر زیاد خوخ شو
خو ما سې دا سوچ کو چې ما د خدای تعالی د رضا کولو لپاره څومره ګران ګران سوچونه کړو خو ما ته خدا پته نه وه چې دومره په اسانه طریقه هم خدای راضي کیږي دا تا چې نن کوم عمل وکړو زه ځمه او داسې کومه چې نن نه بعد به زه هم دغسې مستحق خلکو مدد کومه او دغه دعا به تېرم ٹھیک ہے اگرائی دینا اڑے نہ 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 اگرائی پاس بس بیا راشم عمرے لم نظر خود دی مہینے کے زمان اس میں کوشش کی کہ مستحق حل کو مدد پاؤں ڈیرا ماننا ڈیرا لا گرن و گدن کو اللہ تعالیٰ صرف پدے نہ خوشحالی گی چمونگ اعتکاف کی کینو عمرے کو حجن کو عبادتن کو بلکہ اللہ پدے ہم ڈر زیاد خوشحالی گی چمونگ دا اللہ دا مخلوق سرمین کو کم غرض دری خلق تھی آغازان سراچوت کو چم گاون کے غریبانان خلق تھی آہوئی تراشن واچو اور اللہ جسمر مخلوق تھے داغ سرخ پلوس امداد کو وسلام